هغه معنی ما غواړ معنی مخه پښوم دا هغه د غربت د عادت جدي د ماشين دا کته می کتل عمر ته می چې کتل نه حیران يم کوم لکه دا د چرک چارا کی سي څوک څه خرسي دا ما ډیر ډیر خپتي دی دلاره ما کتل ته د مورم سارمان دي کنه دی د ورته دې ته دا خپته کداسي څه شی دی سم مسلین